څوک دې په کار دي؟ ګاونډي دی يم، یو دوه کمبلې راکه، مېلمانه لرم. ورور زمونږ کره دوه دانې کمبلې دي، یوه کې زما ښځه او زما نیا څملي، او په بله کې زه او زما نیکه څملو. خفه نه شئ وروره، کمبلې مه راکوه، خو د خدای خاطر وکړئ لږ سم سم څملی. وای په دې خېټه هم درسو ده. وروره کمود به چیرته وي؟ کمود چیرته؟ کمود چیرته؟ زه خپله نه پېژنم. مېلمه کمود خو م راوړی، خو کېدای شي ماشومانو خوړلی. کورې په کلي کې معلوم دی، په دیوالو یې خوشایان تپلی دي نه. ملګرو، د غریب سړي سره چې یو څو روپۍ پیدا شي، بیا داسې انګلیسي وایي. غوږ شئ ورته. که د پیسو او خپلوانو تر منځ یو انتخابوې، نو پیسې انتخاب کړه، ځکه چې یو ځل پیسې راشي، خپلوان په خپله راځي. لور د خدای رحمت دی، خو د ټیک ټاک والا استغفر الله استغفر الله. السلام علیکم اشنا. وعلیکم السلام جوړی. مننه، دا برګین ستاسو ده؟ هو مهرباني وکي. رونر لری؟ هو لری. ولا به شک دې مون خو نه لرو. ریاضه د وخت په ارزښت څو خو پوهیږي؟ د وخت په ارزښت هغه څوک ډیر پوهیږي چې دیو سات لپاره نیټ پرې کړی. ارواپوهان وایي سږ کال په دوبۍ کې سخته ګرمي ده. په خپل خاوند لاس چتول د کمزوري ښځې کار دی.